السلام عليكم تيوتيوب ملګرو تاسو راځئ کیو مې دعوه وره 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 د افغانستان کې زموږ پاکستاني روس سره د سيزون شي وره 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 سفر خاص سره وره زموږه چې کوم په افغانستان کې زموږ پاکستاني روس باندې شګر شي نقاش شي د تشدد شي وره د ویډیو تاسو موږ تاسو په خره کې په ویډیو باندې خبرې کوم افغانستان Baskai! Maka, makai! Baskai! Tik sini ada mawe, aku break dai! Baskai, aku break dai! Baskai! Maka, aku kai mawe! Hei, maka! I'm going to go to Pakistan.